أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهده قلبه والله بكل شيء عليم. ددیزنا دسورة تغابن پیما حصہ شروع کی تا آخر پوری پدی حصہ کی ترغیب اور کئی تابعداری دا اللہ و دا رسول تا اور ترغیب اور کئی انفاق فی سبیل اللہ تا. رنبنی آیات کی یو خبر اوکر جس مصیبت یا ست تکلیف انسان ترسی نداد اللہ بعلم و قدرت کی اور یا ساتھی ایزی کبھی اذن اللہ نہ مراد اذن شرعی نہیں بلکہ باذن اللہ نہ مراد علم اور قدرت دبانی تعالیٰ ہے. اور یقیناً کم یو کس اللہ باندی ایمان راور نو اللہ رب العزت داغت آزرم مضبوط کی پس باندی پا ایمان باندی اور اللہ اپہار سباندی قوہ دے خبردار دا. نزدہ قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما أصاب من مصيبة نرزي هسع مصيبة إلا بإذن الله مگر دا اللہ با علم او قدرت کی مگر دا اللہ با علم او قدرت کی. ومن يؤمن بالله او چاچی ایمان راور بالله بتوحید دا اللہ باندی یہدی قلبه مضبوط بکی اللہ زرادتا پا ایمان باندی مضبوط بکی اللہ زرادتا پا سباندی پا ایمان باندی. اور یقیناً دا ایمان ندی دا پسڑی کی دن دا غیرت راولی حیا راولی او دا کفر و شرک و بدعات دا پسڑی کی بے غیرتیت پیدا دے دا ولی نوم یریگی دا لوٹی نوم یریگی دا گٹی نوم یریگی دا سوٹی نوم یریگی دے دا ہر سنہ یریگی. دا مشرک عمر بے غیرتا دا کافر عمر بے غیرتا بل سوٹینا ایمان پسڑی کی جذبہ پیدا دا غیرت دا حیا دا جذبہ راولی نزدائی ہوئی. وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ او چاچی ایمان راور باللہ و توحید دا اللہ باندی یہدی قلبہ کلک بکی اللہ زرادتا پا ایمان باندی زرادتا پا سباندی پا ایمان باندی. جو مانا بلوں علماء کرام کریں وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ چاچی ایمان راور باللہ بتوحید دا اللہ باندی یہدی قلبہ مضبوط بکی اللہ زرادتا لِاتِّبَاعِ سنتی دا پارا دا تابداری دا سنت اتباعی سنت دا پارا دا تابداری دا سنت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یا درم معنوں کا وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ چاچی ایمان راور باللہ بتوحید دا اللہ باندی یہدی قلبہ لگ بکی اللہ زرادتا بتفویض سرا
پس سرا اے پا تفویض سرا سمقصد سمصیبت ورسی ندیبوی ان للہ و انا الیہ راجعون اللہ را کرو اللہ واپس تفویض دا مانا اللہ دا شیر را کرو اللہ واپس اللہ دا نعمت را کرو اللہ واپس نزکائی دے ہوئی یادی قلبہو مضبوط بکی اللہ صلاتتا پتفوی سارا واللہ بکل شئین علیما او اللہ پا ہری اوشی باندی علیما قوادی توہا قوادی اے ترغیب ورکی تابداری دا اللہ و پیغمبر دا اور یا ساتا تابداری دا اللہ تابداری دا رسول ددین بغیر کامیابی گرانا دیا سایا او یقینا دا عمل دا قبولتیا لپارون دا غدو خبری چی کم عمل کئی چی کم یو عمل خوچی دا دو خبری موجودی عند اللہ بقبولی یو دا اللہ رضا او دیم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم را یعنی دا غد طریقہ دا اللہ رضا شتا خوچی دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نشتا عمل قبول ندے یا دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ شتا خدا اللہ رضا نشتا دے رجا ہم عمل قبول ندے صحیح جی لیکن اردو والوی کنا عمل کی قبولیت کے لیے دو شرط نمبر 1 اللہ کی رضا ہو اور مصطفیٰ کی راہ ہو تب جا کے عمل قبول ہو نزکائی دے ہوئی واطیع اللہ تابداریوں قید اللہ واطیع الرسول او تابداریوں قید رسول تابداری دا اللہ احکام ہوتا غار انقیدہ او تابداری دا رسول دا اللہ احکام دا پیغمبر پر طریقہ امنا اللہ احکام دا پیغمبر پر طریقہ امنا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ پس تمخو آلَوْ جواب محضوب دیکھا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ پس تمخو آلَوْ بھی دا تابدارین دا پیغمبرنا نفلعا پانسا اس پروان نشتا اس پروان نشتا ولی ورفعنا لک ذکرک اللہ اخبر دا پیغمبر ذکر تم رجوت کرے دے کہ حق پہ تمام نزکائی دے ہوئی فَإِن تَوَلَّيْتُمْ پس تمخو آلَوْ دا تابدار دا پیغمبرنا نفلعا پانسا اس پر آنشتا فَإِنَّمَا عَلَا پس یقیناً پر رسول او زمانگا البلعاو رسول بھی المبین واضحا صفا واضحا صفا امام راضی رحمہ اللہ مانا کئی بی البلاغ بی ذکر المسائل دا مسائل ذکر المبین بی اقامت البرحان علیہ دا ذکر دا مسائل نرسو باقی باندی دلائل قائم اول باقی باندی دلیل پیش کول دانا چچاوی ماوی تاوی نا صحیح جی چالی ماوی تاوی ہو بکی نہیں البلاغ ہے ذکر المسائل المبین اقامت البرحان علیہ چپا غیبانی دا دلائل انبار والا زمان دا پیغمبر خدا کا کار او مسئلہ دا توحید راوی اللہ چی دے لا الہ الا یہ رو خوگا مسئلہ دا دا پیڑے شیخ القرآن رحمہ اللہ بلی یہ مسئلے دا توحید بجان دی خوگا مسئلہ نشتا خدا آغا انچا دا پارا چی سوک بدی مسئلہ پوئیگی او دا دین ترخ مسئلہ نشتا دا آغا انچا دا پارا چی سوک بنا پوئیگی دا دا گبینا خوگا دا خدا آغا انچا دا پارا چی پوئیگی دا مرچکینا ترخدا دا آغا انچا دا پارا چی نبی پوئیگی
صحیح ده جی د دې ځان له خوږوالی دی او د پنډۍ شیخ القرآن رحمه الله په باره کې راځي هغه به وي ته زه هر مسله ذکر کم هر بیانو کم خو چې د مسلې توحید پکې ما بیان نه کړی ما له خوند نه راکوي ما له خوند نه راکوي ہر موضوع چوچے مسئلہ دا توحید پکی ما نئی بیان کری زنویم چی ما سوویلا کچھ کل مسئلہ دا توحید بیان کما اسے جا پوشم چی یر ما سوویل او یقیناً دا دغا مسئلے دا توحید پا وجہ باندے داغا پدی اے پسٹ باندے اے مخالفین و چڑے راہ کر خواب بلے دورا چڑے کی راہ کر دا معمولی مسئلہ نہ دا نن به تکوان را بادیا ادیا قابلینو ته ببد داوی خدمات دی داوی اخلاص دی حالانکه کراول نو پنځه او کلی نو خو تمره اخلاص دی چې نن سوچ په نره مسله بیانې هغه ته خلکو پنځه دی دا هغه اخلاص د مولانا محمد طاهر رحمه الله باجو پکې داسې د خرال واداجي چې وفات شو اتاو وتا لیدلو د سخامن بیا هغه مرد کلندارو هغه مجاهدو مفسرو هغه شاګردانو ته وګوره تاسو به دا علم معلوم شي هغه دریابو نزکای دی وی الله الله چې لا اله نشته حاجت سر تقول والا لا اله نشته روزی رسا لا اله نشته اعلان لا اله نشته اولاد ورقول والا الا هو صرف سوک دے یو اللہ دے بعض بابا جرابال مثبت پہلو یہ مثبت پہلو مثبت حالکہ دا خربیہ لا الہ امورا کنا منفی مخیلہ کا مثبت مخیلہ دے تھا گورا مانا وعلى الله او بالله باندې فليتوكل المؤمنون فزاندي اسباري مؤمنان او یقینا دا ځان سپارل دا د مؤمنانو صفت دی بالله اور یقینا دا مقصد دی چې یو سره اسباب اختیاري دا د توکل منافی نه دي زمان آخر کو روٹو گئی پر توکل دی علیکہ توکل سے تو ہوئی اسباب اختیار کا خو پا اسباب و نظر ما چھوا نظر پا مسبب الاسباب پاکستان اسباب اختیار اول دا توکل منافی ندی تو بس اللہ دی رحمو کی چاچا سبب پر قول کرے فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ فَزَانِهِ اُسْبَارِهِ مُؤْمِنَانَ یا ایوہ الذین آمنوا اے مؤمنانو اِنَّا مِنْ اَذْوَاجِكُمْ یقیناً بازی دبیجانو استاسونا وَأَوْلَادِكُمْ دا اولاد استاسونا دشمنان دی لکم استاسو دا پارا فَحَذَرُوا فزان اسات عیدہ ہوئینا فی دینکم بخبل پدین کی سمجھ سکتا انہا من رویخا تولنا والی بکیدہ سیری یا غستا پدین کی معاوینی مرگری ستا مرگری تا سر مرستا کری ستا خدمت کری ستا پا دین کی دورد آگے مرستا افاظی پا جراسی کتو ارتوی جیرا زم قرآن لپارا درس لزما رکڑی پا جنابش امن با سکو ہوا امن با چاہتا دغیتو ہوا اپنی یا کوئی ارہ چلور میاشکو لزم رکڑی پا جراش نتوبر نران امن اوم نہیں مگا یو کوسا زمان و تبیس تراؤ ورنو چسری لزونا دمون سکار دی اور چکم واقعی دیندار رہی گا اگر بالکل اس طرح میں اللہ تیارہ کر لا جوڑی میں اللہ استری کر لی سب ورزد اللہ پناہ رہی سب قرآن اس طرح یا صدقہ
یا ساتي دا کور والا نه دا پوره مرسته کوي او یقینا د هر یو کامیاب سړي د شاته د زنانه لاس یا د مور په صورت کې یا د ښځې په صورت کې یا د لور په صورت کې یا د خور په صورت کې یو نه یو صورت کې لاس د زنانه شاته وي دا یا ساته ولټول چې څومره غټ غټ څه شاته وي سلس شاته نبی علیہ السلام چې کله مسئلې آغاز وکړو اوله تسلی چا ورکړو امی خدیجة الکبرى رضی الله تعالی امی عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته یا رسول الله تا اوس پورې خدیجه یې نه کړه هغه عائشہ دې څنګه خدیجه یې راکړه یو هغه وخت چې زه به ووتم د وینو به سور رالم زما به حوصله دغه کوله او یو دا وخت چې زه دنده تا سره یم صحابه تحفې رالېږي ته خدیجه څنګه هېره کړې او نبي علیه السلام به د خدیجه به د وفات نه وروستو د هغې چې څومره سیلې وي د هغوی به هم خیال ساته نو دینداره ښځه چې که نه دا په دین کې سړي پوره معاون دی پورا معاون مرسته کوي جوړه جامه هر څه له ریډي ساتي اور الحمدلله ثم الحمدلله د الله لوی فضل او کرم دې پورا تعاون دی ځکه همغه د دعا کړو کنه چې الله زموږ کور والا دا وی خدمات دي نو ځکه یې وایي يا أيها الذين آمنوا مؤمنان إن من أزواجكم يقينا بعض تبيان استاسنا أو دا أولاد استاسنا دشمنان استاسو دا پارا فاذروهم فزان أساتي داوينا في دينكم فاخبل دين كيها وإن تعفوا دلی مانی جو خطبہ مالکم وَإِن تَعْفُوا کچریتاسو معاف کرو دبی خطائی وَتَذْبَهُ او درگزرو دبی دا ملامتیانا وَتَغْفِرُهُ او بخن اغتا دا اللہنا دبی دا پارا صحیح دا نایو مانو یا بلا مانو کا وَإِن تَعْفُوا او کتاسو لئی اقرام دزرن من ادبی وَتَذْبَهُ او مختن اموالو وَتَعْفِرُ او پتول اقرام دا ایبن ادبی غفر بمانا ستارا صحیح جی پټول موکو د ایبونو دبی فإن الله بس یقینا الله کریم غفور رحیم وخن کے مہربان دے انما اموالکم بے شک اعمالنا استانسو واولادکم اولاد استانسو فتنہ امتحان دے فتنہ دا مال مخک اولاد رسو سکچ دا مال فتنہ دا اولاد ان سیوا دا مال فتنہ دا اولاد ان سیوا دا دویم وجہ دا چی مال دا ہر چاچ رہی خدا اولاد دا بازوی دا بازو نہیں کوئی بھی صاحب خخ مالدار بھئی اولاد نشتا چاہیے جی اولاد نشتا او گرا فتنہ امتحان دی کچالا ورکڑی دی باقی کم امتحان دی او کدا چانشتی دا وہ امتحان دی امتحان نا خبر خالی لگا نو زکائی دے ہوئی واللہ عندہو او دا اللہ سخا عجر دئلوئی فاتقوا اللہ پس اویرے گئی دا اللہ نا مستطاعتم سمرعتی ستاسو طاقتوی ولی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ دا طاقت نہ سوا سوک مکلف کرے نہ دے مجھے کائی دے ہوئی فاتقوا اللہ پس اویرے گئی دا اللہ نا مستطاعتم سمرعان تستانسو طاقت لی واسمعو وارعی احکام دا اللہ وعطیوں او تابداریوں کئی وانفقو عبارت راو باسا وانفقو انفاقا خرچو
गई खर्च कोला यकुन खैर लिअनफुसिकुम शिबा वरा दपारा द नफ्सुनुस्तासु यकुन बजराव बासा ऐ यकुन खैर लिअनफुसिकुम शिबा वरा दपारा द नफ्सुनुस्तासु व मयुका औ हरग असुका ची बशु द बखिलै द नफ्स अखपलना बखिल को बखिल लेगा ना बखिली बेकार शेदे फउलाइका फस्तक अकसान हुमुल मुफ्लिहून हुम बीदी कामयाब इन तुकरिदुल्लाह कर्ज़न हसना तरगीब व इफादा इन तुकरिदुल्लाह ककरदु अर्कव अल्लाला कर्ज़न हसना कर्ज़ बेहतर कर्ज़ हसना कर्ज़ हसना और कर्ज़ हसना लश शराइत तफसीर कुर्तबी जिक्र कर ली और कहता उसका यादी क्या हम आता उससे लश शराइत सही ना जी ऐनो सब दुचन बागी देलारा डबल बागी देलारा लकुम सांसो द पारा वयग़फिर लकुम बखना बाओ की तांसोदा वल्लाहु शकूरुन हलीमा अल्लाह कदरदान दे हलीमा बुरदुबार दे आलिमुल गैब हुवा दे पपटो व शहादा औ पहकारों बांदी वली वली अल अजीज सरवर्द अल हकीम द हिकमतुन बादशाह दे द हिकमतुन बादशाह दे या अय्युहन नबी इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा इंशाअल्लाह अल्लाह जुमला करी सबा